السلام علیکم گائز، څنګه یې؟ امید لرم درم نه چې د ژوند په مزو کې به یې او د ژوند نه مخندونه اخلئ. نننۍ ویډیو چې کوم دا زمونږ دا د کیپ کټ په باره کې ده، چې کیپ کټ باندې ویډیو څنګه سازیږي، د تصویرانو هغه خوځي را خوځي ژبه کې. نو راځي تاسو ته طریقه خو چې دغه شن ویډیو څنګه سازیږي. ټولنه پہله به نیو پروجیکټ باندې کلک کړئ، دې نه به دا یو ویډیو راوالئ. زه ویډیو تاسو ته په ډسکرپشن کې لینک درکوم، ویڈیو بداغ نہ سلیکٹ کر ڈاؤن لوڈ بھائی کہیں آؤ تصویر ہم پکتا سفر لگا بولے سے بدا ویڈیو وہ لگوں آؤ ددین آباد با اٹار تصویران دا جگہ واٹر مارک بہ ڈیلیٹ کر اٹار تصویران بدا سلیکٹ مزہ تصویران سلیکٹ کو خدمہ اٹار تصویران ایٹ لن بدا بعد ٹول نہ پہلے بدا رازوم کے دا غشن بھائی کہیں ټول دغه شن کوم. هم ټول لازم کړل نو د پیلنی کوم تصویر چې دی د دې ټایم باندې 0.8 کوي. او دویم با چی کوي؟ ایبل وم بس چی کوي؟ بل پاگو تصویرانو دا بچی چی کن سی شو او بی با دا دو دا سیون سیون کی دا دی دا میم سیون کو او دا دی بل بم پسی سیون کی بیا به پسې د یو چی کې او د بل به پسې سیون کې او بیا چې د څلورو تصویرانو کوم دی دا به هم چی کې صحیح شو. زه ټول چی کوم او بیا به د اخرانی دا تیم کې ایشو چې دا د تین کو نو به دی دلته ایډ سانګو لګې دې پیله نه انیمیشن اوس ورکو دا انیمیشن به ورکړي یا به د سیکنډ هم دغه ورکړي او تړ له به دا ورکړي پورت له به دا ورکړي پنځم نمبر له به د آی پیډ ورکړي سوري دا یو ور کی اغم نمبر لمون دا ور کی وم نو بیا دا ور کی تم لو دا ور کی او بیا و ټول په دا حساب ور کی پرفیکټ
نوزه په دغه حساب ټول لیپ پور کوم یا ګورو چې زمونږ ویډیو څنګه راځي زه اوس پلی کوم چې زمونږ ویډیو څنګه راغله نو دغه زمونږ نننۍ ویډیو به تاسو هم دغه شان ویډیو سازول غواړئ نو ویډیو سازه کوئ او زمونږ چینل ته سبسکرایب کوئ او ویډیو درسره لایک کوئ. زه نور ویډیو لپاره زمونږ سره اوسئ. الله په امان.